غرمه دوری لکه شپه د ژمي یا خاموشي او خلاری خور دی د کلکلکو ببو او چپچاپ عالمي هو وخت په نیولې پرې کاپ سور دی دنیا دې خپل زړګي ته غوږ نیولې د مرګ و ژوند حساب کتاب وري فضا ګډ یو مسکیتوب شان دی لکه چې خوب کې څوک رباب وري او زه یوازې په خیالونو کې ډوب د خپل ارمان په تلاش ګرځم یو رک مجبوره مسافر یم روان په مځکه پروت په اسمان ګرځم ما وږم خپل زړګي ته غوږ نیولې د جون څه وجه سم حساب لټوم درد لا او مرګ لا څه سبب ګورم ابد کې خپل هوش و باب لټوم د ولې ولې په دریاب کې رک جان په شراب او په شرابو کې په سور کتاب کې د جومات د تاخ مرګ او جون لا یو تړون ګورم چپه چپیا او خاموشه کې زه شرنګ د سیتار د تال مضمون ګورم چاپېره رنګ شنو کم تر کې ځان له جواب د خپل جمدون ګورم زه لیونۍ یم لیونۍ یم رښتیا په میخانه کې افلاطون ګورم و ځان ته چې سترګې مې راواړومه بس مرګ او نشته او دم ووینم زه لیونۍ یم لیونۍ یم رښتیا د مرګ په سترګو کې جمدون ګورم غرمه دوری لکه شپه د ژمي یو خاموشي یو قلارې خور دی چېرته کې لرې یو بصرې د نور ستورې کې لرې د سهارا اور دی ما ته وړوکو پلوشو کې وایي غر دې لوی په سرې لار خوشته سکه جمدون یو رک ساعت دی د هوش یو ابدي د دلدار خوشته زړګي ځان ټګې که ما ټګې څنګه ځان خلاص د هر جنجاله کې او زړګي ټګه زړګي زما ځان کې مشغوله او ما خوشحاله کې خو کستا نه منم غر کېږم سم په رښتیا لیونۍ کېږم د اضطراب په تور دریاب کې زه اوس سرسري یم بیا ډوبېږم په تورو یرو کې روکېږم دلته په خپل اور کې سوځېږم په جمدون تورې خاورې کېږم او په خپلو وینو کې ډوبېږم میخله وایه غرمه دوړي لکه شپه د ژمي یو خاموشي یو قلارې خور دی چېرته کې لرې یو بصرې د نور ستورې کې لرې د صحرا اور دی ما ته وړوکو پلوشو کې وایي که غر دې لوی په سرې لار خوشتا سکه جمدون یو رخصات دې د هوش یو بدي د دلدار خوشتا.